تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أما بعد. الله رب العزت پورا مخلوقات او د پورا انسانیت د دې لپاره وخت در وخت امت در امت انبیاء رستولی دي. حضرت آدم علیہ السلام نه ونسا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دسه د انبیاء سلسله الله رب العزت انسانونو ته دغه ځکه مخلوقات ته رستولې دي. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امام الانبیاء خاتم المرسلین خاتم النبیین او ختم نبوت عقیده دا د هر مسلمان ایمان حساب. ختم نبوت عقیده اهمیت عاددی مطلب عقیدہ ختم نبوت عقیدہ ختم نبوت عقیدہ عقد ندا عقد عربی کی گانڈی تے رشی گانڈی او ختم من نبوت ختم خو پشتو کی ہم استعمالو چی وی یو شای چی ختم شی بطول وی چی دا ختم شی. نبوت اللہ رب العزت خاص مخصوص انسانون معصوم گناہ نه لري دا ټول انبیاء دا انسانونو ته چې یو منصب ورکړل دا د نبوت ولا دې مطلب دا چې نبوت دا چې الله پاک دا خاص بندګانو ته خوشکړی دی کړل. نو دا درې ټکي د دې عقیدې اهمیت ډېر زیات ده. بیا عقیده ختم نبوت د دې اهمیت هغه نه هم بلند و بالا ده. ختم نبوت عقیده دا د اسلام او د دین اساسی او بنیادی عقیده. که څوک د ختم نبوت عقیده نه مني نو دا مسلمان دی. که څوک د ختم نبوت عقیده نه خبر نه وي علما په دې خبره لیکلې ده چې وی دا مسلمان دی. نو د دې چې ختم نبوت عقیده وی اسلام شته مسلمان چې ختم نبوت عقیده نه مني نو دا اسلام سره د دې څه تعلق نشته او دا مسلمان. ختم نبوت عقیده وی موت د قرآن بیا منو چې ختم نبوت عقیده منو بیا اسلام وی چې ختم نبوت عقیده منو بیا په صحابه او ایمان اړو چې ختم نبوت عقیده منو بیا د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین او ټول طور طریقې د ابو سیرت دا متفاته لاګي تو تبوقات لاګي او کدا نوی بیا موږ د اسلام نه لريو مسلمانان نه لريو دین نه لريو. او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اللہ رب العزت څلور زندگی شری څلور زندگی عالم ارواح عالم دنیا عالم برزخ عالم آخرت دا څلور زندگی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا څلور زندگیو کې الله رب العزت نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین خاتم المرسلین آخری نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ رب العزت قرآن مجید کی فرمائی
د عالم ارواح سره ودې کې د نبی علیه السلام ختم نبی وإذ أخذ الله ميثاق النبيين چې کله الله رب العزت انبیاءونه دا ودا او مستلا دا عهد وخوسته لما اتيتكم من كتاب وحكمه چې تاسو ته چې کله کتاب او حکمت او نبوت بیا مخکې الله پاک فرمایي دغه آیات کې چې تاسو به دې خبره اقرار کوئ چې نبی علیه السلام کا تاسو په ژوندۍ کې روغلال په دې په ایمان اړوي او ولتؤمنون به ولتنصرون او دا غرانګي به تاسو د نبی علیه السلام مدد او نصرت وکړي نو ټول انبیاء ته دا خبره شوې ده چې وی نبی علیه السلام که تاسو په ژوندۍ کې روغلال په دې په تاسو ایمان او د دې مدد وکوي د دې نصرت وکوي د دې تعلیمات او د دې احکامات او د دې پیروي دا وکړي الله رب العزت سورۃ عمران کې ده د ختم نبوت کې دې مدد ایمان دا عالم ارواح کې الله رب العزت انبیاء محمد نبی علیہ السلام اخیری نبی دا او د دې او دا عام خبره نه ده بیا الله رب العزت چې څومره انبیاء راستوي نبی علیہ السلام نبی له چې څومره انبیاء د نبی علیہ السلام د دې آمد او د دې تلنې د دې بشارت کړه هغه ټول ویلي چې نبی علیہ السلام نبی علیہ السلام تورات انجیل سنت کتابونو کې دا خبره وایي نو ټول انبیاء ته دا ذمہداری او دا پیغام مشترک ډول چې اخیری نبی چې دا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم